بسم الله الرحمن الرحيم. محترم مدرسين طلباء عزيز، د فعل لس علامتونه مشتي ویلو. نن د دې لسو علامتو مشق او اجرا کوو چې څومره تمرین مشق د طالبانو سره کوي هغونه به دا شی د دې په سمج کې زغرد راځي. د فعل په علاماتو کې اول علامت د کلمې په شروع کې حرف قد وي. قد افلح، حرف قد راغلی دی. افلح فعل په شروع کې حرف قد دی. قد په خپل حرف دی. قد كان فعل دی په شروع کې حرف قد راغلی دی. بل د کلمې په شروع کې به حرف سین راغلی. سيكون، سيعلمون، يعلمون فعل یا حرفیتین سین دواړه راغلی دي. سيكون یا حرفیتین سین دواړه راغلی دي. حرف سوف راغلی. سوف اخرج، سوف استغفر، استغفر فعل په شروع کې حرف سوف راغلی دي. اخرج فعل په شروع کې حرف سوف حرفیتین راغلی دي. اور حرفیتین به د کلمې په شروع کې راغلی وي. څلورم علامت تكون، يتباعد یا اورته حرفیتین دي. نو د حرفیتین چې د کوم کلمې په شروع کې راشي وا کلمه بل وي. فعل بیا کلمه به مبني بر فتح وي، یعنی د کلمې په اخر کې به زبر بغیر عامل وي. د ماضي معلومي د گردان اول صيغه، د ماضي مجرور د گردان اول صيغه. علم، منع په اخر کې به الف ضمیر فاعل وي. ضمیر مرفوع متصل. ضربا، قتلا. وضمیر فاعل یعنی ضمیر مرفوع متصل. فتحوا، اكلوا. تا ساکنه مطوله، دا تا ضمیر نه دی، دا حرف دی، د مونث علامت دی. کوشطت، علمت په اخر کې نور مفتوحه قبل ساکن. اثرنا، فتحنا. دا یو طریقه وه چې ما در سمجاو کې درته بیان کړه. د طالبانو سره کم سے کم د اسم او د فعل د علاماتو پنځه علامات یې ورته وایې او بیا به د دې پنځو علاماتو مشق اجرا ورسره کوې. انشاءالله العزیز طالبانو ته په دې شان کې به کامل ملکه اور مهارت حاصل شي. سبا به انشاءالله العزیز د فعل نور شپږ علامتونه هغه به وایو، بیا په مخ حرکت کوو انشاءالله العزیز.